کرونا د بره خلکو څه کوی شي کرونا د بره خلکو څه کوی شي خرابېږي به نو ښکته خرابېږي. ابراهیم تاج صاحب ته بلنه ورکوم چې راشي او موږ سره خپل څو شعرونه شریک کړي. ابراهیم تاج صاحب. بسم الله الرحمن الرحیم. ټولو نه مخکې راځي امان بسمل صاحب ته په کتاب چاپ کولو باندې د زړه د تل نه مبارکي وایم. او کوم څه نوي شعرونه چې د خولې ډز دې هم ښه نه دی کلیواله، د خولې ډز دې هم ښه نه دی کلیواله، زمونږ زړونه له وحشته خرابېږي. او کم یو کار چې د ولس په لاس سمیږي، کم یو کار چې د ولس په لاس سمیږي، هغه کار له حکومته خرابېږي. کم یو کار چې د ولس په لاس سمیږي، هغه کار له حکومته خرابېږي. او که کرونا د بره خلکو څه کوی شي کرونا د بره خلکو څه کوی شي خرابېږي به نو ښکته خرابېږي. کرونا د بره خلکو څه کوی شي خرابېږي به نو ښکته خرابېږي. او خربوزه ګوره رنګ اخلي خربوزې نه، جهان صاحب خربوزه ګوره رنګ اخلي خربوزې نه، ښه سړی له بد صحبته خرابېږي. خربوزه ګوره رنګ اخلي خربوزه ګوره رنګ اخلي خربوزې نه، ښه سړی له بد صحبته خرابېږي. د غزل شعرونه چې د اوښکو ډنډ لرم د سترګو په کاسه کې جینۍ، د اوښکو ډنډ لرم د سترګو په کاسه کې جینۍ، ما چېرته هیر نه کې د حسن په نشه کې جینۍ. د سترګو ډنډ لري د اوښکو ډنډ لري د سترګو په کاسه کې جینۍ، ما چېرته هیر نه کې د حسن په نشه کې جینۍ. او دوه رنګه نه یم د دې دنیا د خلکو په شان، دوه رنګه نه یم د دې دنیا د خلکو په شان، ما ته دې وکتل خو ما ته آیینه کې جینۍ. دوه رنګه نه یم د دې دنیا د خلکو په شان، ما ته دې وکتل خو ما ته آیینه کې جینۍ. او ته د هجران دا سختې لوبې چېرته ونه بیلې، ته د هجران دا سختې لوبې چېرته ونه بیلې، زه چې ولاړ یم ستا د مینې په پاله کې جینۍ. او درته مې ویلي وو چې ستا یم نو ستا به یمه، درته مې ویلي وو چې ستا یم نو ستا به یمه، فرق راغلی دی زما د ژوند چاله کې جینۍ. او یوه کونجي پکې کار نه کوي حیران ولاړ یم. بسمل صاحب. یوه کونجي پکې کار نه کوي حیران ولاړ یم، څه مسله مې ده د خوار نصیب تاله کې جینۍ. یوه کونجي پکې کار نه کوي حیران ولاړ یم، څه مسله مې ده د خوار نصیب تاله کې جینۍ. که چېرته مخکې مړوم لوز وکږدې به که نه، که چېرته مخکې مړوم لوز وکږدې به که نه، خپل یو ویښته زما د قبر په خازه کې جینۍ. که چېرته مخکې مړوم مننه، که چېرته مخکې مړوم لوز وکږدې به که نه، خپل یو ویښته زما د قبر په خازه کې جینۍ. او غزل درته وایم چې زما دپاره چې غم نشي وړلی خس پولو، زما دپاره چې غم نشي وړلی خس پولو، ښکاري بوج شوی یم باقي د خپل ولس پولو. زما دپاره چې غم نشي وړلی خس پولو، ښکاري بوج شوی یم باقي د خپل ولس پولو. او جنتي خاوره وه حیران و چې دا چېرته کېدم، بشیر جوهر صاحب. جنتي خاوره وه حیران و چې دا چېرته کېدم، قاتل د ځان سره اغستی و یو کس پولو. جنتي خاوره وه حیران و چې دا چېرته کېدم، قاتل د ځان سره اغستی و یو کس پولو. او لکه ماشوم چې د بېوسه پلار نه مم وغواړي، لکه ماشوم چې د بېوسه پلار نه مم وغواړي، ژوند راته وجړل چې ما واخله واپس پولو. او هغه سړی مې نن د خپل احساس په قید کې ولید، هغه سړی مې نن د خپل احساس په قید کې ولید، چې ګرځوو به یې مرغو پسې قفس پولو. او سوچ یې کوو چې دا نړۍ به نفرت څنګه ازموي، شاکر صاحب. سوچ یې کوو چې دا نړۍ به نفرت څنګه ازموي، د خیال مارغه مې هم پرون ناسو ګنګس پولو. سوچ یې کوو چې دا نړۍ به نفرت څنګه ازموي، د خیال مارغه مې هم پرون ناسو ګنګس پولو. او خدای دې معافي وکړي خو زړه مې ورته پاک نه دی نو ښکلې میاشتې ګرځولي دي یا بس پولو. خدای دې معافي وکړي خو زړه مې ورته معاف نه دی نو ښکلې میاشتې ګرځولي دي یا بس پولو. او تاجه دا خلک به ستا ګډ وډ شعر ته څنګه نه کیني، تاجه دا خلک به ستا ګډ وډ شعر ته څنګه نه کیني، دوی ګرځولی دی تر ننه مې راوسپولی.
دا چې دا خلک به ستا ګډوډ شعر ته څنګه نه کښېني دوی ګرځولی دی تر ننه مې راوځبللو د کوم چې د چا په ویاړ کې چې دغه غونډه را جوړه ده راجمان بسمل صاحب په غوښتنه باندې زاړه شعرونه دي خو تاسو یې واورئ بیا برداشت کوئ چې کومه سپاره کې وایي یا خواشه او دې خواشه کومه سپاره کې وایي یا خواشه او دې خواشه کومه عقیده کې وایي یا خواشه او دې خواشه او ما ورله د غره ګټې په دې ولو راوړي دي ما ورله د غره ګټې په دې ولو راوړي دي نن په میکده کې وایي یا خواشه او دې خواشه ما ورله د غره ګټې په دې ولو راوړي دي نن په میکده کې وایي یا خواشه او دې خواشه او دا سړی لږ وپوښتی بلنه چا ورکړې ده دا سړی لږ وپوښتی بلنه چا ورکړې ده دا چې په واده کې وایي یا خواشه او دې خواشه دا سړی لږ وپوښتی بلنه چا ورکړې ده دا چې په واده کې وایي یا خواشه او دې خواشه او غوږ کې راته غم راته په غوږ کې وایي بله ډډه واړوه غم راته په غوږ کې وایي بله ډډه واړوه یاد راته په شپه کې وایي یا خواشه او دې خواشه او مرګ د تا چې واورېدو نو خپې به یې منډې کړې مرګ د تا چې واورېدو نو خپې به یې منډې کړې لار ګوري کوڅه کې وایي یا خواشه او دې خواشه دغه دوه درې شعرونه د خپلې خوښې چې څه د دعا څه د خیرو او څه د غم لاسونه څه د دعا څه د خیرو او څه د غم لاسونه د ځانه ورک یم په ځان پسې وهم لاسونه او ته خاورې شوی یې خو زه ستا د یادونو سره ته خاورې شوی یې خو زه ستا د یادونو سره څه په پرکیفه طبیعت مې لا وهم لاسونه او چا چې مې رور وجلی کور ته په جرګه راغلي چا چې مې رور وجلی کور ته په جرګه راغلي جوړ او په خیر له په نه زړه ورپسې وړم لاسونه او زما یاران دي زما جغ له هغې نه وباسي زما په مرګ کې شامل نه وو د صنم لاسونه ډېره مننه